غږ آشنا تلویزیون د نن شپې د خبرونو سرټکی. ازبکستان او تاجکستان ته د ترهګرۍ ضد همکارۍ په بدل کې د پوځي الوتکو ورکړه. د پولیټیکو ورځپاڼه وایي امریکا په پام کې لري چې دغو هیوادونو ته د ترهګرۍ ضد همکارۍ په بدل کې شپږ څلوېښت هغه پوځي الوتکې ورکړي چې د افغانستان د پخواني رژیم د پاره د طالبانو په ضد عملیاتو په موخه اخیستې وي. د ملګرو ملتونو د پوهنیز تحول په سرمشریزه کې د افغان نجونو په تعلیم بیا ټینګار. د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونیو ګوتیرش په طالبانو بیا غږ وکړ چې د نجونو ښوونځي د ځنډ نه پرته پرانیزي. او د انګلستان د ملکې الیزابت د جنازې او خارو ته د سپارلو مراسم. په دې مراسمو کې د نړۍ له سلو څخه زیات مشرانو برخه اخیستې وه. هیله ده د خپرونې تر پایه موږ سره مل اوسئ. قدر منو لیدونکو سلام، د امریکا غږ آشنا تلویزیون خبرونه ته ښه راغلاست. نن سه شنبه ده، د واګې نهه ویشتمه نیټه او د 2022 کال د سپتمبر شلمه. زه خایسته سعادت لامیمه. قدر منو لیدونکو، پرون دوشنبه د نړۍ مشرانو د ملګرو ملتونو په سرمشریزه کې د پوهنې په موضوع بحثونه پرانستل. دا غونډه په نړیواله کچه د زده کړو پر موضوع متمرکزه وه. زموږ همکار احسان الله اریوب زید کانګرس د ماڼۍ له مخې را سره مل دی چې په دې حق له نور تفصیل موږ ته او تاسو ته وړاندې کړي. اریوب زید صاحب، ستړي مشئ که د دغه سرمشریزې مهم ټکي را سره شریکان دی. د افغانستان په حق له په خاصه توګه څه پکې شامل وو؟ مهرباني. مننه خسته جان، لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړله، د ملګرو ملتونو عمومي سرمنشي انټونیو ګوتیرش پرون دغه غونډه پرانستله چې دا عمومي د 2022 کال عمومي اسمبلی ده او په دې کې باندې نړیوال مشران ګډون کوي. دا غونډه به د 2015 کال د هغو ژمنو پر اساس باندې کې چې نړیوال پراختیايي پروګرامونو لپاره پرې ژمنې شوې وي، پرې ټینګار شوی و. د ویلو وړ ده چې باید ووایو چې اتمن به دغه غونډه د په اروپا که روسته کړکیچ شرامن ته شوی، خصوصا د یوکرين موضوع دی تر سیوري لاندې برازي. لبل خو د ملګرو ملتونو عمومي منشي ګوتیرش د نړیوالو خونیز او روزنیز بدلون په حق لپاره یو غونډه کې او سرمشریزه کې خبرې کړې دي. په دغه خبرو کې انټونیو ګوتیرش ویلي دي چې د انجینو تعلیم ډیر ضرور دی او ټولو ته باید په مساوي ډول تعلیم په نړۍ کې برابر شي، او همدا ډول پر طالبانو باندې غږ کړی چې بیل استثناء هر څومره زر چې کېږي د انجینو خونځي پرانیزي. او په دې غونډه کې نورو ګډونوالو هم ویل دي چې افغانستان یوازینی هغه هیواد دی چې پکې د انجونو پر مخ باندې خوانځي تړل شوی دی. د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونیو ګوتیرش د دوشنبه پر ورځ د ملګرو ملتونو د 2022 کال عمومي اسمبلی پرانستله، ترڅو په 2015 کال کې د ملګرو ملتونو لخوا په ګوته شویو دوامدارو پراختیايي اهدافو ته وده ورکول او اجرا کول اړتیاوې په ګوته کړي. دا عمومي کلنۍ غونډه په داسې حال کې ترسره کیږي چې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې ډیر هیوادونه د نابرابرۍ، د اقلیم د مخ په زیاتېدونکي بحران، د ډیرې قحطۍ، د ګواښ او د غلطو معلوماتو او کرکې د زیاتوالي سره مخ دي. له بلې خوا د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونیو ګوتیرش د ملګرو ملتونو د نړیوالې ښوونې او روزنې د بدلون په سرمشریزه کې یو ځل بیا پر طالبانو غږ وکړ چې منځنیو زده کړو ته د نجونو پر لاسرسي ټول بندیزونه ژر تر ژره لرې کړي. From this platform له دې څخه زه د افغانستان له چارواکو نه غوښتنه کوم چې سمدستي منځنۍ او زده کړو ته د نجونو د لاسرسي ټول محدودیتونه لری کړي. ګوتیرش دې سرمشریزه موخه د پوهنې په برخه کې یو نړیوال بحران ته ځواب ویل وګڼل او په ټوله نړۍ کې یو شان زده کړو ته پر لاسرسي باندې ټینګار وکړ. بډای خلک غوره سرچینو، خوانځیو او پهانتون ته لاسرسی لري او بیا غوره دنده ترلاسه کوي. په داسې حال کې چې بېوزله په ځانګړې توګه نجونې د دغو فرصتونو چې کولی شي د دوی ژوند بدل کړي په ترلاسه کولو کې له لویو خنډونو سره مخ دي. په همدې حال کې د افغان روباتیکو نجونو د ټیم پخوانی مشر سومیا فاروقی د ملګرو ملتونو عمومي غونډې ته وویل چې په میلیونونو افغان نجونې مجبوري شوي چې خپل خوبونه ودروي. When Taliban closed the girls' school in Afghanistan. کله چې طالبان په افغانستان کې د جونو خوندځي وتړل، په داسې حال کې چې زمونږ رونه په ټولګو کې ناشتي، مونږ مجبور شو چې خپل خوبونه ودرو. نن افغانستان په نړۍ کې یوازینی هیواد دی چې جونې پکې لزدکړو راګرځول کیږي. پا
په افغانستان کې د ماشومان لپاره د ملګرو ملتونو وجهي صندوق یا یونیسف د یو ټویټ په ترڅ کې سومیا فاروقی ته په خبرګون کې لیکلي چې موږ د افغان نجونو سره ولاړ یو. موږ ستاسو غږ اورو او موږ د دې لپاره چې ټول نجونې ښوونځیو ته لاړ شي ستاسو تر څنګ ولاړو چې ټول نجونې ښوونځیو ته لاړ شي. اجازه ورکړئ چې افغان نجونې زده کړې وکړي. دا د یو کال پوره شو چې په افغانستان کې د نجونو په منځنۍ او عالی لیسو اکثریت زده کوونکي ښوونځي ته نه دي تللي. که څه هم طالبانو په وار وار ژمنې کړي خو لا تر اوسه د نجونو پر وړاندې د ښوونځیو پرانستلو کوم څرک نه لګیږي. احسان لاریمزی، امریکا غږ، واشنگتن. قدرمنو دونکو په همدې اړه به د خبرونې قدرمنې میلمنې سره هم خبرې وکړو، خو تر هغې د مخه د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر بلاول بوتو زرداری وایي چې سوله ایز او سوکال افغانستان د پاکستان لپاره لومړی توب لري. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په یوې اعلامیه کې ویلي چې ښاغلي زرداری تېره ورځ په نیویارک کې د افغانستان په چارو کې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له ځانګړي استازي تامس ویست سره لیدنه کې په افغانستان کې د سولې او ثبات په ټینګېدو ټینګار کړی. د یاد وزارت د معلوماتو لمخې نوموړي ویلي چې یو سوله ایز باثبات او سوکال افغانستان د پاکستان د لپاره لومړی توب لري. د بیان لمخې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د دې ترڅنګ په افغانستان او سیمه کې د تلپاتې سولې او ثبات ټینګېدو په هدف د افغانستان له سرپرست حکومت سره د نړیوالې ټولنې پر تعامل باندې هم ټینګار کړی دی. په دې وړاندې پولیټیکو خبری آژانس وایي چې متحده ایالات له ازبکستان او تاجکستان سره په مذاکراتو لګیا دي تر څو د مخکنی افغان پوځ شاوخوا 50 الوتکې چې د جمهوری نظام د سقوط په مهال دغو دوو هیوادونو ته لیږدول شوې دي د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې په برخه کې د همکارۍ په بدل کې ورکي. تر اوسه امریکایي چارواکو په زغرده په دې اړه څه نه دي ویلي، خو د افغانستان د مخکنی پوځ چارواکي بیا وایي چې دا الوتکې د افغانستان د وسلوال پاوز او ولس پانګه ده او دغو هیوادونو ته باید ورنکړی شي. دوی له متحده ایالاتو غوښتي چې د ترهګرۍ په برخه کې د مبارزې او همکارۍ لپاره له نورو امکاناتو څخه دې له دغو هیوادونو سره مرسته وکړي. د تیر 2020 کال په اوړي کې له طالبان د ژغورل کېدو په نیت تاجکستان او ازبکستان ته د اوښتو پوځي الوتکو برخلیک تر اوسه نه دی معلوم. تازه امریکایي پولیټیکو خبری رسنۍ ویلي چې امریکایي چارواکي په دې کار کوي چې د افغان پاوځ یا د الوتکې دغو هیوادونو ته په افغانستان کې د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې په برخه کې د همکارۍ په بدل کې ورکړي. د امریکا دفاع وزارت د یو جګ پوړي چارواکي په ګډون دوه کسانو پولیټیکو خبری آژانس ته ویلي چې متحده ایالات په پام کې لري چې د دغه الوتکو ارزونه وکړي چې د الوت ورته لري او کنه. دغه چارواکي زیاته کړې د غیر رسمي تړون لمخې د ازبکستان او تاجکستان هیوادونو ته د یو شمېر الوتکو د ورکولو موخه د سرحدي امنیت او ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په برخه کې زموږ د امنیتي اړیکو پیاوړي کول دي. تر دې مخکې د امریکا د مرکزی قومندانې مشر جنرال مایکل کوریلا ویلي و چې د افغانستان د پخوانی پاوځ ځینې الوتکې او هلیکوپټرې چې تاجکستان ته لیږدول شوي وي بیرته افغانستان ته نه ورکول کیږي، ځکه دا الوتکې په طالبانو پورې اړه نه لري. په همدې حال کې ازبکستاني چارواکو ویلي چې د افغان هوایي ځواک لزګونه الوتکې چې د پخوانی حکومت د پیلوټانو لخوا ازبکستان ته راوړل شوي وي د امریکا ملکیت دی او طالبان ته به ورنه کړل شي. د افغانستان د مخکنی پاوځ چارواکي وایي د الوتکې د وسلوال پاوځ او ولس پانګه د باید ازبکستان او تاجکستان ته ورنه کړل شي. د اوس لپاره موږ د امریکای د متحده ایالاتونو کومه کړنلاره چې هغه مبارزه او مجادله د تروریزم په مقابل کې ده د دې نه موږ ملاتړ کوو، ولې د امریکای متحده ایالات کولای شي چې په نورو برخو کې او د خپل نورو امکاناتو راغو پراخ امکانات لري کولای شي چې د دوه هیوادونو سره لکه تاجکستان او ازبکستان دوه سره مرستي وکړي او هغه د اعتماد فضا رامنځته کړي چې د تروریزم سره د مبارزې په ډګر کې د نړیوالو سره او بیا په ځانګړي ډول د امریکای د متحده ایالاتو سره ودرېږي. نه دا چې د افغانستان د هوایي ځواکونو کم ترانسپورتي او حربي تیاری چې فعلا په تاجکستان او ازبکستان کې دي دا هغه ته وسپارل شي. په سیمه کې د ترهګرۍ په برخه کې د مبارزې مسأله په داسې وخت کې یادېږي چې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو تر وتلو وروسته امریکا تر اوسه یو ځل په 13 جولای میاشت کې د بی پلوټ الوتکې په بلید کې په کابل کې د القاعده ډلې مشر ایمن زواهینی په نښه کړ. امریکایانو که تاسو د
کار کوي تاجکستان او ازبکستان که تاسو واړی دا تایری واخی دا به د افغانستان د ټول ولستره تاسو یو جپا کوي یو ظلم بکوي دا تایری نه د طالبانو دی نه د پخوانی حکومت وی دا د افغانستان د ټول ولستي دا زموږ ملي سرمایه ده په ورته وخت یو شمیر پوځي شنن کې وای د افغانستان ملي شتمنۍ باید نور هیوادون ته ورنه کړشي امریکا خپل د اوسن روابط په خاطر باندې دا چورلکی ودی مملکتو ته ورکی چې دا به د افغانستان د خلکو سره غټه جفا وشي دا به د افغانستان د خلکو سره د امریکا ظالمانه سیاستونه برملاکه امریکایان قطعا دا حق نه لري چې د افغانستان پر ملي شتمنیو باندې خپل سیاسي اړیکو او خپل ځان ته دوستان پچاست کې امریکا کولای شي چې نور چورلکه د مملکتو سره کومک کې حسم وکړه چې په دې اړه طالبانو چرواکو نظر هم واخلو خو د اوس لپاره له نظر ورکولو ډډه وکړه خو تر دې مخکې طالبانو د دفاع وزارت سرپرست مولا محمد یعقوب د جنوري په 11مه تاجکستان او ازبکستان ته خبرداري ورکړې و چې خپل الوتکه او چورلکه بیرته ورکړي وحید فیضی امریکا غږ د نړۍ په هر ځای کې چې اوس د باورې مواسقو او اړخیزو خبرونو د ترلاسه کولو څخه یو کلک لرياس وی یو پلان د سیاسي پیښو څخه نیولې تر ریښتینو او مستندو روایتونو پورې تازه خبرونه او هر اړخیز رپورټونه علمي او معلوماتي مطالعه په پښتو او دري او په لسګونو نورو ژبو دا ټول هر چیرته او هر وخت یوازې د وی یو پلان په اپلیکیشن کې د لاسرسي وړ دی سیمه ایز مسائل به هم راوس پرو د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی وای چې د 2015 کال د اتمی قرارداد د بیا احیا کېدل پر سر تر هغه وخت هوکړه نشي کېدلی تر څو متحده ایالاتو ورته د نوو تلو تضمین نوي ورکړي د پخوانی ولسمشر ترامپ اداره له دغه تړون څخه په 2013 کال کې په شا شوه په ورته وخت کې دوه جمهوریت غوښتونکو سناتورانو امریکا غا ته ویل چې د دوی په باور تهران په دغه خبرو کې لا صداقت څخه کارنه اخلي نور تفصيل پر رپورت کې په داسې حال کې چې د نړۍ د هیوادونو مشران په نیویارک کې د ملګرو ملتونو د عمومي اسامبلې په غونډه کې د ګډون کولو لپاره سره راغون شوي دي د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی وایي د 2015 کال د اټومي قرارداد د بیا احیا کېدو لپاره کومه هیله نشته خاغلی رئیسی د سی بی اس ټلویزیون د شپېته دقیقې خبرونه سره په مرکه کې وویل دا چې د ټرمپ اداره په یو ورخیز ډول په 2013 کال کې لدی قرارداد څخه په شا شوه تهران له واشنگتن څخه د دې ضمانت غواړي چې د امریکا راتلونکي حکومت بیا دغه کار تکرار نکړي خو د سیاسي چارو یو کارپو امریکا غاک ته وویل دا به د امریکا د هر برحال حکومت لپاره ګرانه وي چې تهران ته د راتلونکي حکومت په حق ضمانت ورکړي زه فکر کوم چې ایرانی لوري باید ځان ور باندې پوکړي دار چې که دوی واقعا غواړي چې راتلونکي قرارداد پایښت پیدا کړي او د امریکا د هر ولسمشر لخوا ورڅخه وتل سخت شي نو دا د ایران په ګټه ده چې له امریکا سره سیاسي ډیالوګ پراخ کړي چې د اعتماد فضا رامنځته شي د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت د شورا همغږي کوونکي جان کربی له امریکا غاک سره په مرکه کې وویل چې متحده ایالات او ایران یوې هوکړې ته له رسیدو څخه ډیر لرې دي خدای باور لري چې د ایران د اټومي قرارداد احیا کول ښه کار دی امریکا اوس هم دغه تړون ته ورګرځېدو ته او تطبیق ته ژمنه ده ځکه زموږ باور دار دی چې د پخوانی ادارې لخوا ورڅخه تر وتلو مخکې دغه تړون کار ورکاوه ایران اوس د اټومي ظرفیت د ودې په برخه کې ډیر پرمختګ کړی چې دغه کار په 2015 کال کې کله چې تړون موجود نو شوه د امریکا په کانګرس کې جمهوری غوښتونکي قانون جوړونکي د ولسمشر بایدن د ادارې د هغو حدسو مخالفت کوي چې دغه تړون د بیا احیا کېدو په حق لای کوي د استازو د جرګې غړي ټیم برچت امریکا غاک ته وویل ایران دغه قرارداد د احیا کېدو په برخه کې صادق نه دی دوی یو شپه نامعقولي او غیر واقعي غوښتنې مطرح کوي دوی د 2015 کال د قرارداد بشپړې اقتصادي ګټې غواړي او هم په ایران کې د ملګرو ملتونو لخوا د هغو اټومي موادو د سیرونو ختمول غواړي چې اعلان شوی نه دی د کانګرس د بهرنۍ اړیکو د خدمتونو د کمیټې جک پوړي جمهور غوښتونکي غړي مایکل مکال امریکا غاک ته وویل دا اندېښنه لري چې ایران به د بندیزونو د لری کېدو په صورت کې د تروریستي ډلو مالی ملاتړ زیات کړي
د کوم څه په اکل چې زه اندېښنه لرم دا لري چې کله بندیزونه لري شي نو ایران ته به د میلیارډونو ډالرو د ورتو مخه خلاص شي او په خوانی تجربه به بیا تکرار شي چې هغه په سوریه او عراق کې د تروریستي فعالیتونو تمویلول او له حزب الله حماس او په یمن کې له حوثی غنو سره مالی مرسته ده. د فرانسې د بهرنیو چارو وزیر کاترین کولونا له ایران څخه وغوښتل چې د اټومي قرارداد د بیا احیا کېدو لپاره ورته وړاندې شوی وړاندیز ومني او خبرداری ورکړ چې له دې به بل غوره وړاندیز ورنه کړل شي. مومن خان واحدي، د امریکا غږ، واشنگتن. بل پلو د امریکا په متحده ایالاتو کې د اوکراین سفیر روسیا په پراخه کچه د جنگی جرمونو په ترسره کولو تورن کړه. اوکسانا مارکروفا د ایزیوم ښار په ګډون له ډله ایزو قبرونو نه راټول شوي شواهد په ګوته کړل. د ایزیوم ښار چې څو میاشتې د روسیې ځواکونو په ولکې کې وو بیرته د اوکراینی ځواکونو لاسته لوېدلی. په موقع په دې هکله د امریکا غږ د خبریال مارکس هارتن د رپورټ پښتو ژباړه ده. دلته اوکرایني چارواکي د خارکی په سیمه کې ایزم تنګدي لډلیس قبر څخه مړی راوباسي. د اوکرين ولسمشر ولادیمیر زيلنسکي ویلي اوکرایني ځواکونو په هغو سیمو کې چې په خوا د روسانو په ولکه کې وي د شکنجې تر لسو ډیر مرکزونه موندلې دي. کټوانه بلو پوفسودو په اشغال سوو سیمو کې شکنجه یو عام عمل و. دا هغه څه دی چې د هیټلر پوځونو به کول، دا هغه څه دی چې روسي فاشستان یې کوي او دوی دې ته په همدې بڼه مسؤول دي، هم د جګړې په ډګرونو کې او هم د محکمو په خونو کې. روسي په پرله پسې ډول د اوکراین د ملکی وګړو په نخښه کولو تورونه رد کړي دي. د اوکراین سفیر اوکسانو مارکروفا وایي چې د ډلیزو قبرو په سیمه کې د جنگي جرمونو د شواهدو پلټنې پر مهال نړیوال پلټون کې هم حاضر وو. دا مهال نه یوازې زمنګ ملي جنایي ادارې د روسي په وړاندې دوسیه چمتو کړي، نړیوالو محکمو او نورو هیوادونو هم هلته د دې کار تر سره کولو لپاره تحقیقات روان کړي دي. مارکرو وایي چې د روسیې د پوځیانو نه بیرته ترلاسه شویو سیمو کې موندنې لازمه وي چې په اوکراین کې ټول نیول شوي سیمې باید بیرته آزاد شي. د ایزم د سیمې د کوس چال پون بیرته نیول شوي خارګوټي خاروال ویا چاسلو زادوروینکو خبریالانو ته هغه څه وښودل چې د ده په وینا د روسیې لنډمهاله زندانونه او شکنجې خونې وې. دلته تاسو ګورئ چې دا میلې تازه ویلډینګ سوی دی، زنګ هم نه دی وهلی. نو دا د میوو ساتنې لپاره کومه کوټه نه ده چې موږ موندلې. دا کوټه خاص موږ د ملکی خلکو بندیانولو لپاره چمتو سوې ده. اوکراینی ځواکونو په وروستیو ځوابي عملیاتو کې د خارکیف ځینې سیمې بیرته نیولې دي. روسی ځواکونو له ایزم ښار څخه د شاتک پر مهال په لویه کچه تجهیزات او مهماتو پریښودلو ته الشيفيدي. احسان لاریفزی، امریکا غږ، واشنگتن. د امریکا غږ آشنا تلویزیون نړۍ ته ستاسو لاره. د آشنا تلویزیون بیلابیل خبرونه کوي، تازه خبرونه، څېړنیز رپورټونه او مهمه مرکه اوریدئ شئ. تاسو دا خبرونه د امریکا غږ د ساتلایت لارې په ژوندۍ بڼه لیدلی او اوریدلی هم شئ. بیرته راګرځو د افغانستان په اړه مهمو خبرونو ته. د نجونو تعلیم د سولې، امنیت او پایدونکي پرمختګ لپاره اساسي ګام ګڼل کیږي. د ملګرو ملتونو لخوا د پوهنیز تحول په سرمشریزه کې په همدې مهم ټکي باندې ټینګار وشو. د نجونو د تعلیم اړتیا ورسره اړوند دي اندېښنې د خبرونې ګرانه میلمنه وږمه توخی راسپری چې د سکایپ له لارې موږ سره ده. په خیر راغلی وږمه جانې، ستړي مشي. د نجونو تعلیم د اسلامي او انساني حق په توګه ټول منی پرته له طالبانو نه. ټول دا د هیواد د راتلونکي سولې، امنیت، اقتصادي او ټولنیز انکشاف لپاره اړین بولي. طالبان کله د شرایطو، کله د دودونو پلمه کوي او کله هم سیاسي ستونزه بولي او مخه یې ډب کړي. ستاسې په نظر د نجونو د تعلیم سره د طالبانو اصلي مشکل څه دی؟ په خپل تعلیم که د نجونو قوت؟ سلامونه وړاندې کوم تاسو ته.
د نجونو تعلیم تر ټولو د مخ خو اکاډمیک ماحول د نجونو تعلیم شونځي اصلا زده کړې پانتون دا ټول شان باید سیاست څخه باید ډیر لري، یا هم د سیاست په مقابل کې تعلیم خاصتا باید قرباني نسی. دا هغه مسایل دي چې دلته باید په دغه مسایلو باندې سیاسي معاملې باید صورت ونیسي. زه فکر کوم چې یوازنی دلیل چې دی هغه د ښځو قوت دی چې طالبان د دې شي څخه یو خو ویره لري، او تر څنګ یې د ښځو په نامه باندې او همدارنګه د نجونو پر تعلیم باندې اوس فعلا سیاسي موخې دوی تعقیبوي، چې متاسفانه د دغه سیاسي موخو په خاطر چې طالبان او همدارنګه نور حکومت کسان چې دوی سره په دې شي کې شریک دي، افغان نجونې یو کال کېږي چې د مکاتب څخه د ژوندۍ څخه ګرځول شوي دي، او نه تنها دا چې د افغانو نجونو په ژوند کې دا څومره منفي تاثیرات لري، بلکې د ټول افغانستان لپاره په ټول اړخو کې منفي تاثیرات پرېښي دا په راتلونکي کې به ډېر ستونزو او همدارنګه بله د ستونزو یادونه مو وکړه. د کابل د ښوونې او روزنې پوهنتون یو شمېر محصلان شکایت کوي چې ورځ تر بلې قیودات ورباندې زیاتېږي. طالبان ورته وایي که ټیکري مو تور نه وي او یا کوم نقش او یا مری پکې وي نو پوهنتون ته د تګ اجازه نه لري. په افغانستان کې حالات د میرمنو او نجونو دپاره څومره لا مخ په ویجاړېدو وینئ تاسو؟ د پنځه سمې کې څخه وروسته کوم اعلامیه چې د طالبان لخوا صادر شوی دی هغه یوازې د شس پر وړاندې و. هغه کوم کارونه چې په تیر یو کال کې طالبانو کړی دي یا هم کوم اعلامیه چې صادر کړی دی یوازې د شس په مقابل کې و. د شس په لومړي سر کې د نجونو تعلیم لپاره یا هم په صورت عموم کې د شس د حقوق لپاره دوی دین معیار ګڼله، اوس بل کلتور معیار ګڼي. په داسې حال کې چې ما د افغانانو په کلتور کې داسې یو شی راغلی ده چې نجونو باید مکاتب ته لاړ نه سي، ما هم په دین کې داسې یو څه راغلی ده چې نجونو باید مکاتب ته لاړ نه سي. بیا دوی چې د نجونو د حجاب په هکله یا هم د پوړنې په هکله یا هم د لباس په هکله چې بحثونه کوي، افغان نجونې یعنې په هغه لباس کې چې خدای کور ته د ورتګ اجازه شته یو ښځې ته، په هغه لباس کې افغان نجونې مکاتبو ته او همدارنګه کار او خپل وظایفو ته نشي تلای. بله، دا لباس دی چې یعنې موږ وینو چې ښځې کله چې د حج لپاره ځي هغه رقم لباس اغوندي، انت دوی تلیسی، اما افغان نجونې په هغه لباس کې مکاتب ته نشي تلای. بله، دا یو موضوع داسې موضوع دی چې یعنی افغان نجونې په ډېر حجاب کې او همدارنګه اسلامي لباس کې مکاتب ته تلای. بله، تر دې وړاندې په خپل د امریکا د بارنو چار وزیر انتونی بلنکن نن په نیویارک کې په یوې غونډې کې د افغان ښځو د اقتصادي مقاومت لپاره د اتحاد په ملاتړ خبرې کوي. همدانن د افغان میرمنې په توګه ستاسو غوښتنې د دوی له ادارې نه څه دي؟ او د ملګرو ملتونو غونډه هم تر سره شوه، په دې ټینګار وشو، خو نتیجه به ستاسو په نظر څه وي؟ زه فکر کوم چې نړیوال په هغه اندازه چې کولای شوی مفید تمام شي، په دې یو کال کې مفید نه ده تمام شوی. دوی کولای شي چې د افغانستان د ښځو د حقوقو د ترلاسه کولو لپاره ډېر عملی ګامونه پورته کړي، اما متاسفانه نه دی پورته کړي. افغانستان په اوس وضعیت کې چې د اجنډا د نړیوالو په اجنډا کې چې دی پای ته ورسول شوی دی. افغانستان په اوسنۍ وضعیت کې هم اوسنۍ افغانستان چې دی اوس د نړیوالو څخه هیر شوی دی. یو کال در مخه لا ځینې غونډې او همدارنګه پروګرامونه په نړیوال سطح یعنی خاصتا د ښځو په اړه نیول کېده، بحث لاندې نیول کېده، او همدارنګه په یو کال د مخه افغان ښځې په دې هیله و چې یعنی زموږ حقوق تر پښو لاندې نه کېږي، اما اوس وینو چې افغانستان هیر شوی دی د نړۍ په سطح. زه د نړیوالو څخه د صورت عموم کې د افغانانو څخه او همدارنګه د نن چې په افغانستان کې د هغوی څخه مې هیله همدغه دی چې دوی باید د نجونو د تعلیم لپاره د نن په افغانستان کې خپل ځای پورته کړي. بله، دا افغانان چې
بالکل دا غږ دا غوښتنې او دا التماس چې تاسو یې وایست په خو هم د افغان هغو میرمنو لخوا شوی چې د طالبانو تر ولکې لاندې د کړاو او بې هویتۍ ژوند تیروي د هېواد نه بهر ښځو هم خبرې کړې دي، خو تر اوسه په طالبانو هیڅ داسې د فشار د راوستو ګام نه دی اوچت شوی د نړیوالو لخوا. ستاسو په نظر څه باید وشي څو نړیواله ټولنه بل آخره عملا لاس په کار شي؟ بالکل زموږ زلزه هغه کوم تظاهرات چې په افغانستان کې د نننه د افغان ښځو لخوا وسو هغه په ټوله معنا زه ستایم، اما د نننه زما مطلب دا و چې د نننه په افغانستان کې افغان پلرونه افغانان په صورتونو کې افغان وروڼه باید د نجونو د تعلیم لپاره ږغ پورته کړي، ځکه موږ وینو چې د افغان ښځو تر څنګ زموږ افغان پلرونه افغان وروڼه ونه درېده. افغان ښځې په یوازې توګه په سړکونو باندې راوتلې دي او عدالت غوښتنه یې کړې ده. دوهمه موضوع د نړیوالو په هکله، نړیوال کولی چې نور باید نړیوال د ورقې یا هم د علامیو له څخه ګام ته راووځي. دوی کولی شي چې په طالبانو باندې ځینې بندیزونه د هغه بندیزونو له دقیقه یعنی ځکه یو کال کېږي چې افغان ښځې حتی مکتب ته نه دي تللې. کور ودان ډیر زیاته مننه کوم له تاسو نه. کور ودان په خپلو چارو کې بریالی اوسئ، ډیره مننه. مننه چې موږ سره مل یاست. بل پلو د هرات د کرهنې او مالدارۍ ریاست چارواکي وایي چې سږ کال په دې ولایت کې د شاتو په تولیداتو کې 40% زیاتوالی راغلی. دا ډول د دې ریاست چارواکي زیاتوي چې دوی هڅه کوي چې د کوکنارو کروندګر د شاتو مچۍ روزنې ته ور وهڅوي. صفی الله احمدزی په دې اړه د هرات څخه رپورټ لري. که څه هم د مچیو روزنه تر ډیره په میرمنو کې زیاته مروجه نه ده، خو په هرات کې غونچګوله د مچیو روزنه پر مخ وړي. وایي دیارلس کاله وړاندې او په ډیره کمه سرمایه د مچیو روزنې ته یې مخه کړه او اوس د مچیو د روزنې درې فارمونه لري. خیلی علاقه به زنبورداری و کشاورزی و گاوداری اینا داشتم، همی باعث شد که من زنبورداری شروع کنم و دوباره دنبال زنبورداری برم و سرمایه خیلی کم با 6,500 افغانی شروع به کاروبار کردم و حدوداً 13 سال دارم کاروبار زنبورداری میکنم. داد شاتو د مچه و زاله یا کندوگانی دی چه د شاتو مچه پکی ساتل کیگی؟ په دې هر یو صندوق کې تر لسو پورې د شاتو زالې ځایېږي او له هر یو صندوق څخه له لسو نه تر 15 کیلوګرامه شات ترلاسه کیږي. یک کندو با جمعیت زیاد، بعد یک ملکه دارد بر کندو، در حدود وقت برداشت اصل در حدود 10 تا 15 کیلو میانگین برداشت میکنه. غونچگولا وای د سکال د شاتو مچه او شپیتو صندوقونو څخه شاوخوا 400 کیلوګرام شات ترلاسه کړی دی او 15 تنو ته هم د کار زمینه برابره کړی ده. شکر خدا الحمدلله از کار خو راضی ام، چون که کار کم مصرف و پر عاید دی و میتونیم که به خوبی کار کنیم کنار زنبور خو. د مچه او داروزون کی وای چې دوی چمتو دي چې د کوکنار وغو کروندګرو سره د مچه او روزنی په برخه کې همکاري وکړي چې د کوکنارو کرلو څخه لاس اخلي. زنبورداری یک شغل پردرآمد دی، شغل حلال دی. کسانی که مواد مخدر کش میکنن میتونن از زنبورداری رو بیارن، به زنبورداری رو بیارن. بیان ما در خدمتیم، دیگه دوستا هستن، همکاری میکنیم به زنبورداری رو بیارن. شغل خوبیه، راحت هم است. بله خواته د هرات ولایت د کرنې او مالداری ریاست وای چې سکال د شاتو په تولیداتو کې 40% زیاتوالی راغلی. مجموعا میتونیم بگیم بیش از 800 فرم خرد و بزرگ در هرات موجوده. سالانه تقریبا به طور میانگین 150 تن عسل بسیار خوب و عسل مرغوب به دست میاد که امسال اگر ما نسبت به سال گذشته بگیم 20% تقریبا ما افزایش داریم. در کرن ریاست زیاتوی چه دوی حدثه که ویدشات و مچه و روزنی پا برخه که در کوکنار و در کروندگر و پام را جلب کری.
اوس محال یو کیلوګرام شاد د هرات ولایت بازارونو کې په څه باندې زر افغانۍ پلورل کیږي. صفی الله احمد زی، امریکا غږ، هرات. مننه چې تر اوسه د امریکا غږ آشنا تلویزیون سره مل وی دا خبرونه په همدې سره پای ته رسیږي. خو خوځېږی ما لږه شیبه کې د افغانستان او نړۍ مهم خبرونه به په دري خبرونه کې واورئ او وګورئ چې لینا روزبه یې کوربنه ده. ستړي مشه او په خیر راغلی. ممنون و سپاس از شما و سلام بر شما و به بیننده ها. تا لحظات دیگه بخش دری برنامه این ساعت باز هم با اخبار افغانستان و جان، تحلیل های مرتبط به نشست سازمان ملل متحد آغاز میشه. با ما باشید.